دا مهربانه خدای په سپیشل نامه د مې ټلویزیون درنو قدر منکه تنکه سلام علیکم او وخت مو په خیر زه بریا لی ساحل مو تاسې بدلون خبرونه ګورم په تیر او دریو کلونو کې اسلامي امارات خپل ځان د یو پیاوړي او با ثبته نظام په توګه ثابت کړ او سیمه او نړۍ ورځ پر ورځ دا حقیقت منې دا په داسې حال کې ده چې متحده عربی اماراتو کې د دوی د سفیر او په قزاقستان کې د اسلامي مراد د چار سنبالي ترملل کې دوه وروس تا اوزبکستان هم د دغه هوا د لپاره د افغانان سفیر د باورلیک ل تر لاس کول وړاندې د یو سفیر لپاره سپارښتنه منلیده اوس پښتنه دا چې کچیر دغه هوا دونو سره سیاسي او ډیپلوماټیک اړیکې رغول کیږي نږدې کیږي نو څومره کول شي چې په نورو هوا دونو باندې هم مثبت اغیز ولري او څومره کول شي چې اسلامي امارات رسميات پیژندلو ته نږدې کړي دی. پانا ننه خبرونه کې همدا موضوع تر بحث لاندی نېشوفه خبرونه کې هم ملمانه دي د سیاسي چارو شونون کې مولوي زمردين ادیب همدار سترڅنګي د سیاسي چارو شونون کې مولوي حمد الله سميم او د سیاسي چارو کارپو عبد الصادق حمید زوي تاسې درې ورته ډېر زیات خره خلاص وي م ادیب څنګه خبرونه ولاته سپل کړ کپسر کې را شو چی دا ده تو دریو غواډون لولوري د اسلامي امارات د سفیرانو منل د پخپله د څښکردوی کی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد تلك امه قد كلت لها ما كسبت وعليكم ما كسبتم الايه در قدم اول سلام تعقدم میکونم به شما به مندانګان گرامی کی ما رسپردی تلویزیون تماشا میکنن او به میهمانان گرامی کی انجا <سؤال> حضور پیدا کردن شما خوش آمدید میگویم خب امروز ما شما شاهد هستیم که کشورها روز به روز روز به روز از افغانستان ارتباطشون با افغانستان بیشتر میشه ولی که او ارتباطی تجارتی باشه سیاسی باشه و یا هر نوع ارتباطی که باشه خصوصا که در روزهای نزدیک ما شما میبینیم که نمایندگان افغانستان در کشورها اما باورلیکشان پذیرفته میشن این یک نوع داشتنی اداره واحد را در افغانستان نشان میده که اداره افغانستان چگونه یک حکومت امروز داره و اتحاد در اینجا تا کدام حد صورت گرفته شما ببینین اگر حکومت های منطقه و فرامنطقه تحت مطالعه قرار بگیره امروز ما شاهد یزین نمی باشیم که یک ولسوال وزیر شوه یا موین شوه و یک موین بیای ولسوال شوه یا رئیس شوه این یک مثال را ما در کشورهای منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای خود نداریم بلکه از یک جنجال های زیاد میشه مثال زنده شما میتونیم پاکستان رو مثال بزنیم بله. که کشوری هست که نسبت به ما خود را حکومت بهتر میدونه قدرت نظامشون شاید بیشتر باشه نسبت به با کشورهای دیگر ولی امروز ایت یک چیزی حتی در این جا رخ نداده وقتی که یک کسی تبدیل میشه شما ببینید که چقدر حرج و مرج دو کشور رخ میدهد در هر بله. ولایتش مزایه ها میشه انسان ها کشته میشه درگیری های بین دولت و ملت صورت میگیره امروز ببینید که اطاعت در امارات در حکومت داری بین قشری علمای ما چگونه یک حکومتداری صورت گرفته که جهان امروز دست به انگش به دهن هستند که چه یک اداره واحد اینجا حضور حاکمیت میکنه و چگونه دولتداری میکنه که امروز تمام فردش از اسکر تا وزیرش چنان در اطاعت خود را مسئول میدانند که اگر فرمانی برسد در شب باشد اون در روز هم تال نمیدهد بنان داشتن اداره واحد و داشتن نظم و دیسپلین و کدام ارتباطی سیاسی و دیپلماسی که است مراد کردن اصول اداره دیپلماسی امروز قسم می شده که کشورها از ما نمایندگی میپذیره در حالی که ما را به رسمیت کشور نشناختن تانست ولی امروز تمام نمایندگان ما را پذیرفتند و یک روابط نیک و حسنه دارن ای دارن این یک پیامد این نشان خود مرح... نمایندگی از این نمی کنه صاحب که واقعا اینها اگر آشکار نیست ولی امارت اسلامی را به رسمیت شناخته؟ خب امین موضوع را میخواستم اشاره بکنم که بله. امروز کدام ارتباطی که بین دولت کنونی افغانستان و جامعه جهانی و کشورهای منطقوی صورت میگیره یک نوع شناخت امارت زمنان هسته چرا امروز ما شما از جریانات خبر داریم که در جهان تحت یک نظم دیسپلین روان هسته و همه گی که امو کدام مشکلاتی که در سطح جهان رخ میده باید رخ نده بنان مجبور هستند که اینا با یک دیگر هماهنگی داشته باشند از این لحاظ اینا نمیتونه که مستقیما امارات را به رسمیت بشناسه ولی تمام ارتباطی داره که رسمیت یک گپی کاغذی شده و بس ولی تمام ارتباط های سیاسی دیپلماسی تجارتی امروز با. میبینیم که از کشورهای خارج از کشورهای همسایه ما می افغانستان تجارت خود را انجام میدهند ای چی را نشان می‌ده؟ این نشان می‌ده که او کشور بالای افغانستان باورمان هست که برای اتباعی خود اجازه از این می‌ده که افغانستان بیای تجارت خود را انجام بده، در افغانستان بیاید هر نوع فعالیت هایی که انجام می‌دهد برای اونا اجازه داده میشه. چرا مثلا امریکا امروز اتباع خود را به افغانستان سفر کردن نمی‌ماند؟ د کیسورهای دیگر میمنه انجه موضوع ازی قرار هسته کی افغانستان امروز به امنیتی واقع خود رسیده افغانستان یک نظامی با ثباتی داره کی امروز تمام کیسورهای منطقه بهش اعتبار میکنه وضعیت بهش از ورود اعتبارش فایداتهای د کیسور ممنهت صورت نمیگیره همین هسته کی یک نو شناختی ضمنی هسته خیلی ممنون بر میگردم برته صمیم سپتاست اعظم دقدری واړو هوادون ل لوري د افغانستان اسلامی مراد د سفیرانو منل په خپل د دڅخه کارندوی کوي بسم الله الرحمن الرحیم سائل سپتاه قدرمنو معززو ملمنو تلیدونکو ارودونکو ته سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دا سه اماراته اسلامیه په د درې کلنی مزل کې په سیاسي برخه کې خاص کر په بحراني سیاست کې هغه زما په فکر باندې ډیر پر مخته کړی دا له هغه پر مخته غو یو پر مخته هغه دا سه د سمې هوادو غونډې هوادو ته او بالخصوص هغه هوادو ته سالمش سره په ټکر کې وو هغه ته د افغانستان په حق یو مثبت فکر ورکي او افغانستان سه مخکې په تسهالات کې او اوس په تسهالات کې د دور توازن کې بل دغه وجه د گاونډیا او د سیمه هوادو په اعتماد رباندې کم سویو کله سي اماراته اسلامي حکیم وسو له هغه تر اوسه پوری د تر هغهري هغه ظالم مکمل ختمې سوی دي حغه دلسی 200 د دې دلې حغه یوازې فدايش درېدلې دا او دایشم دا سهاله کې د سهغه دلته د حکوميت لپاره یو لوسم ځکه په خپل قدرت <متصفيق> کې نه لري ا درنګ د پصاد په حکله باندې د افغانستان په شلوک لوکې دا سهاله تر رسیدلې او سې دلته له د ځېب مواد <متصف> مخادر هغه په قاچاک باندې نورې نړېته د سمې هوادو گاونډیو هوادو توڑل کېدو دا یو خطرناک کاروس کېدل نو د سمي هوادو په افغانستان باندې بې باورسوي او وخت کيسې اماراتي اسلامي حکیم سول هغه تروسه پرې د مواد مخدرو کارل هغه مکمل بندو او د قاچاک مخنیوي وسو ګوري تاسو به دغه سروي کچري وسې نړیوال په دې باره کې سي د جمهوریت په دې شلو کلو کې په افغانستان کې په ملنو خلګ هغه دلته په مواد مخدرو ورسې وي سروسی اماراته تداوی کوي نو کلسی امارت اسلامي راغله د حکیم سوي د تروس پورې موژه دې یوراپور نه لروسي په افغانستان کې دونه کسان په مواد مخدرو باندې روش سو هغه مواد مخدر سدلته او چر رسیدلې و هغه سپرسو د پسات په باره کې سنړیواله مرستي به افغانستان ته راتللې دغه حکومت په پسات کې دونه مختتللې او سي د دنیا په ډیرو ملکونو کې مختصه وي وو اغه پاساد هغه اغلس د تلته پواک کناسو او د افغانان سرمایه چورکول د خاريجانو یا د سیم دي هوادو اعتماد کم کړي وو امارت اسلامي سره له پو اداري لهاس کې د تلته پو اداره کې اصلاحات رالو اغه پاساد اداري پاساد سی او اخلاقي پاساد سی او هغه سپرت راکښته سو نو دا ټول هغه سدي سدي سیمي هوادو نه اورباندي اعتماد پیدا کړي له امارت سره یو تعامل ته ورسیږي رازودي ته سي اماراتي اسلامي هغه په شل کال کې په يوداسي نامه باندې مارې پیسو او سټول نړيور باندې بي اعتماد وو دي امريکاله لوري دي تراهرې پولیس کې شامل سي وو اماراتي اسلامي وو کړو په د 3 کال کې نړي ته دا ور وشه سي تراهر سکم اعمال کوي اماراتي اسلامي هغه اعمال نه کوي هغه نوم سي ور باندې شوول سو يو هغه نوم یو یو غلط نوم مصيبه باندې کې شوول سو يو په اصل کې داخلك داسې نه دي ولې لکه سې امارت اسلامي راغلې د پټول هیوات کې هغه اقتصادي پروژه په کار باندې لیدلیدې د ملکوسره د تجارت او د ترانزټ په برخه کې پرمختګ سویدا نو د امارات اسلامی پالیسي سره مشترکونه پر و سارځو هغه ټوله اقتصاد محور ده د د نړی هم په ګټه د د هوادم په ګټه د سیمه هوادو په ګټه نو لږه وجیزه په کار باندې اوس په دغه سیاسي مزل کې امارات اسلامی ډیر پرمختګ کړي د سپاغه سلسله کې اوس دغه دوه درو هوادو نورو ته اغه ته دا اطمینان ورکړی دی چې افغانستان اغه خطر سیده زین لري اغه انزور سیده افغانستان دی توړاندې سوې افغانستان په انزور کې نه سمې سمې په ریختیا هم د سیمې د سیمې یا گاوندۍ هوادونو ته اسلامی امارت دغه په ډاډ ورکړی دی دغه باوري وس تر لاسه کړی چې د ورورو دغه نور هوادونو هم غوښته شي او له افغانستان سره خبرې اړيکې نور هم نشي دکړي بلکل دا ګوري کلسی یو هواد د هغه د تزړه شکوي سي اماراتي اسلامي سره تعامل وکي د تعامل لا اخلاص کیه د استاد یالت د سفر په هیڅ باندې ومني دا په لوی کې د نړی ته یادسمه نورو هوادو ته دا یو پیغام مرکوي سي په اماراتي اسلامي باندې دیو دی ملک باور نور زیات شو ترڅوني پرېسي باور او اطمینان د نورو ملکونو زیاتېږي د امارات اسلامي خاص کر د افغانستان په ګټه دا او نوري نړیته د پیغام ورکوې سي امارات اسلامي سي د افغانستان په حکله تاسو مخکې کم انزور درکلسو او کما برنامه درکلسو یا په کم ستړ غتاسي افغانستان د کتل هغه یوازې د امریکا په دربین کې او د امریکا په چشمو کې تاسو کتل افغانستان د امارات اسلامي په وجود کې هغه په غانداز باندې نه ده نو له هغه لدغه وجیز ما امیدسته چې نور هوادونو به مده ته وروروزل شي چې سیمارت اسلامي په رسمیت باندې او پیژنه د راځیتمانه کورودان هم د سيمي یا گاونډي هوادونو په ځنګړې توګه اسلامي نه نه دا واقعیت درکړی دا چې اوسې وخت را رسیدلې ترڅو د تقابل پرځه تعامل ته مخشی او باید له اسلامي امارات سره مثبت تعامل او مثبت ډیپلوماټیک اړیکې باید فعال یا ورغول شي بسم الله الرحمن الرحیم ساحل صاحب زم خپل ور سره تاسو ته تا معزز درنو ملمنو ته او د ملی ټیلی ویژن ټولو معزز کارکونکو او ولیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکات ساحل صاحب یو خو کیسه دغه سی یو اغنه شروع کوو دا شپه چې مونږ پیژنو یعنی په تیاره باندې تور دا پیژنو کنا رسمیت او تعریف دغه دا چې مقصد تیاره شو با شپه شپه نو دا کته نمنه چې وای چې شپویم ته وای چې نه ده شپ نو وحقیقت خو ما غدا شپه دا کنا نو افغانستان کې اسلامي مره یو حقیقت یو واقعیت دا, دا چې مونږ مني کنه مني په دغه حقیقت په دغه واقعیت کې هیڅ نه و تاغیر نه راشي اسلامي امارت امدل تحکیم نظام دا او د افغانستان حقیقت راغله خبره دا چې ډېر ټوله نوول خو تقریبا واتی دي ک کم او زیات نوې هیودونه دي چې اغلته اسلام یعنی رسمي دین منل شوی دا او په دې کې بیا چې خاص یعنی سیکولارزم چپ کې نوې دا چې سوت شری اسلامي قانون یو هیواد کې متنه شو دی دا ربوند نه درنی ولی دا سپدې خو دې خو یوه ځینې هوا د نړي پر مخ چې اسلامي او شرعي قانون لري هغه فقط افغانستان ده دلته مشکل چی شایدا مشکل دا دا بار بار ما محکم پدې باندې راګېدلې ما چی په نړيوال هغه فارمټ کې دغه اسلامک پکیج د نه د ورزای شوې نن امدهغه دا یعنی فرس کا خوارج وس ګوره زه یو مثال ورته ور کوم مهرباني څو ورځې مخکې د امر البلمعروف وزارت څخه یعنی د امیرالمؤمنین حفظه الله د هغه یو قانون توشې شو تقریبا نه وښمادي او د ټول د مختصيب چشي او کې څنګه او کې خلک څنګه او کې څنګه برخور دی او کې نو هغه ته په خبرګون کې وایي چې دا دایښت ورته یعنی خبرج یا خود اچ خبرج جوړ کړ د دکنه یعنی غیبند قصدن داسه 4 او کیسه راکړي دي او غیب تب یعنی غیب ممدغه د حجاب لپاره یا وکه سپیدغه د حجاب نور تاغوت یعنی نورو حتاغوتی ان نور به چر شي کوغه به نور کیسه کولو یعنی د غی سره مقایسه یعنی اغه ور تر اخیسته د کچيري التپو نړيوال فرمټ کې اسلامي پکیج تون درلوده نو بیا زيد د دې سره د غی سره او د دې سره یعنی د زما کې سدا څنګه نه و چې د منافقت لپاره د غی سره مقایسه کوي بل سره مقاته کوي نا بیا به ویل چې دغه کوم قانون چې توشیسوي دا د مسلمان ټولنه فریضه ده او حق ده او پدې کې بیا ما ویل کې استدلال څو کوي رازیرا سره مخ کې شي چې زه درته وایم چې حجاب کې څومره ګټه ده خزې څومره ستر او مخاوي عزت شرف او ابرو ده خو متاسف نه هغه شائن هغه فرمټ یاني فقط د غرب یعنی د پاپولستایټ ورته یا د خپل کوم فکر ایديولوژي چې دا د غي مطابق د خپل استراتیژي او مطابق کې جوړ کړي یو پلیټ فارم کې جوړ کړي نو اماغه وجه ده چې زمونږ ډېرې مسایل سره دوی کوخخ کوي چې هغه زهرجني وخی کرکی جني وخی زمونږ په مقابل کې تقبولات راولاړ کی او اسلامي ودونه راغلمغه کې ستات چې اسلامي حدود نه او سوچ شريقه تقبل او قانون چې اسلامي قانونجلري د سوي هوادشتنه او اغه تخت الهمايا هوادونه دي اغوي د تقبدل تقبولات نه اغوي دومره بيوسه هواد دي چې خپل د غلامي نزان نه شي خلاصوي نو اغه بوڅ تقبولات په خپل تصميم په خپل اراده وكي بلچان لرزاله پر د بلچا فشار لوږي اغه نشي کولای چې حقیقت تسلیم کی هغه ک عرب دا ک ایران دا ک پاکستان دا ک هر یو دا خو ډیپلوماټي کې اړي کې خوب ډیپلوماټیک دا د اسلامی امارات موایید د سیاسي چارو شونون کې افغانان په دې عقیدت چوز کچری د پيوهيواد کډ افغانستان سفير منلکيږي يا غ خپل سفير افغانستان تماريف کوي دل تخپل چارې په لې تا کوم مستقیم دول باندې نه غیر مستقیم دول باندې پامدي دلالت کوي چې دوی د افغانستان اوسني نظام په رسميت پیژندلای دا سایل سي یعنی ان ډایریکټ ریکګنيشنز د سره زما د اوله ورځ نه شوې ده ټول نو ول تاسو مونږ ته وخه چې یو هیباد یعنی په یو هیباد کې نظام اغه چی شي باید تر سره کی پندړيواله کچه باندې یا په دله ملل متحد کې چې څومره اوز ودی چې اغه رسمیت باید غیر لقید او شرط او په جندل شي اغه ماده میربني وکي روان دي کې چې زه درته وخم چې اسلامي مراد آيا پدې کې کوم یو کې نیمګړې ده کوم یو کې دغه د تاسې پوېغو ها پوې خبره چی نه پخپل کله ولا ټولنه دا کومل ګری ملتونه یا په هیوادونه کې اغه چی راغله بله خبره بیا مغزې تورق ده چې ما هغه شرایط هم پوره کړی دي زه د افغانستان حقیقت او واقعیتو میمه د دې باوجود د تقبلات د بعض هیوادونو د دو دو دوی د خوخي ارادي او د تصمیمونو نه دي بلکې د بل چا لید خو نه دي بل چا لخوانه چې دغه وس کومه کیسه چې شوي دا که څه هم یعنی ته خبره دا وکړل چې زه خو ډیپلوماټیکي اړیکې خولرم کنه شرج د فیر چې شي سو دریم ډیپلوماټیک مقام دا یه‌نی د سفیر په نشته کې خوب بیا مې نه زړې برنامه هغه به تعقیبوي سفیر یه‌نی نوې برنامه حق لري او د خپل او د وغړیونه د دفاع حق لري رغله خبره ده چې دغه غم دغه ډیپلوماټیک مزل د زما د حل زلو و و او زلو زما د عزم او استقامت او زما د سړي سینې زغملو د دیوجو چې زه د اړیکې تفارخوم او کله اسلامي مملک ګورې دلته د موږ تاسو چوی چې چو مشترکات لرو د مشترکات سماده مشترکات د مننه چې ضرورت لر یو بلته یو بل سره کمپټیشن په تغه مقابله کېم قرار لرو زب یو سره لرم بل به یو سره یا عرب به قطر سره نری قطر به سعودي سره لریاب به یو سره لری د داسي سره پیرلیو نو کله چې زمام دیپلوماسي کله چې زمام سیاست یاني زه دې ځای ته ورسوم چې متحده عربی امارات یاني متحده عربی امارات چې د نن کوم وخت تسلیموي د درې کلمخ کې ان په دری کلو سفر کې دا س موږ چې شه وکړل د متحده عربی اماراتو چې د نن تسلیم کړه درې کلمخ کې نه تسلیم وله ځکه خو د خپل تصميم خپل اراده نه و د بل هجمونې په ګوتندنه او په اشاره خو او زم ما ډیپلوماسې زم ما سیاسته دې ځای ته ورسېدو چې د ارټي آی دې ځای ته ورسېول کید چې اوس باید په سره دا داخلم چې اوس په خپل د سیمي او گاونډي هیوادونو په ځنګړتګا اسلامي هیوادونو په وښند واقعت د واقع حقیقت چې موږ تاسو ګورو چې اسلامي امارت د خپل واکه اسلامي نظام د پاکستان پا کې دایمنلې ا دای منلیدا بل شک منلیدا خو اظهارول دغه بکیدای شي لا غوخون شي چې علني اظهارو کی دغه لګ وخت نیسي یعنی کداشي دوی بزنس را باز کیسی لري او. او اوس ګوري یعنی هر افرااده چې ښاغ دغه نور هوا دونه چې فشارونه په واردې کاغه د اغه لګه کې سات او ګوري اوس دلته یعنی کله چې یعنی کڅه هم زموږ سیاسته پالیسی د د چمو ته طرف کې چا سره نه واقع کیږي نه روس سره نه چین سره نه امریکا سره بله توله ته وایي چې توله سره رغندم توازن او به طرف فرضي ځنه شم کول چې ستاد دوښمن دي زمام دوښمنو او شي کې ستاد دوست زمام دوست او شي نه زه خپل ځان نه دوست لرم د خپل ځان نه به دوښمن لرم د خپل لغي پکردار باندې به منحصره وی چې څنګهغه مخ خپل پالیسی مخې ته سره چوي ما مخې ته ور سره زم نه رغله خبره ده سایل صاحب چې په یو وخت کې خل چې د روس او د چین د غیسر تعاملات زیات شول کڅ هم روس ینی یو وخت په دې فکر وو چې د امارات سدل تر غلې د مجاهدین د د امریکا پروژه د امریکا راوستله امریکا به هم یوې مال لپاره په دردسر ویدہ په ولو کلونو کې د سره داو دا خو کې جی به په کار واچ ولای خو دې خو هل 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 بل خیر دی نتیجې توور شوه چې نه د مستقیل دی مستقل تصمیم ده مستقل پالیسی ده اما هغه وجهي د تعاملاتو رنځدې شو چې کلهغه تعاملاتو رنځدې شو چین سره معاملات مشته روان و هغه سره مخې تر روان د غلطه الته دوی پالیسی میکر سکین استلوي ول چې آه... کچيري مونږ دغه تقبل دومره سخت کو دومره ټینګو نو کېدای شي مونږ په اسیا کې یاني مکمل ز... یو مقابل کې یو بلاک جوړ شي بلک دا مانا چې ایران او افغانستان او روسیا او چین او کوریا او دغه څه د نورو هیوادونو کنه بيخي یعنی هرغه ستراتیژیک اغه کم ټکو ته چې مونږ لاس رسو ورل لاس رسای کیږي هغه مل لاس ورکو نوخه خبره داد چې مونږ به تعامل ته غړ کې تعامل سلسب خبره ته کوم مهرباني نو امه وو چې غرب هم تعامل ته اړ شوو ینې ځی منزور میچ شي دا او غوول کې شي چې اسلامي هوډونه د حقیقت او واقع د سم د چې منی منلیدو څرګاروي نه څرګارول ته به دا غې ځنه اشاره تزرورت وي جناب زمرودین صاحب پازیروف سن سفیران افغانستان له طرفین 3 کشور کې مې یاداوار شوم قبل چېقدر میتونه کې راه روابط ډیپلوماتي را سایر کشورها فراهم بسازه تا آن و هم کشورهای دیگه هم مثلا این گام را بردارن خب این چه نشان میده امروز وقتی که سفرهای ما شارژدافیارهای ما در کشورها پذیرفته میشه یک نوع پیدا شدن اعتماد اعتماد کشورهای من را برای افغانستان نشان میده که افغانستان حتما یک نظام باثبات داشته حتما از لحاظ امنیت از لحاظ همسایهداری یک سلوک نیکی داشته که امروز آمدن اینا اما نمایندگان ما را میپذیرند ای این یک چیزی را نشان میده که دولت‌هایی که دورتر از افغانستان هستند از حالات افغانستان به گونه بله. واقعیش اونا اطلاعات ندارن اونا به وادار میشن خوشحال میشن که وقتی که اینا روابط را ایجاد کرده حتما یک چیزی در اینجا بوده از افغانستان معلومات خود را میگیرن حالت را از نزدیک تماشا میکنن ان دروازه روابط را گسترش پیدا میکنه روز به روز قسمی که ما شما میبینیم وقتی که جناب محمد زوسی بدی اشاره کردن اول که فتح آمدک هیچ کشوری ما را بر رسمیت نشناخته بود و هیچ کشوری نمایندگان ما را نپذیرفت تمام سفیرای خود را خواستند در کشورایشان هیچ روابط تا شش ماه امه. یک سالی وجود نداشت روز به روز روز به روز وقتی که دیدن که اینجا حاکمیت وجود داره نظامی واحد وجود داره نظامی است که یک اداره واحدی است ایجا زورمندا هر کی حکومت خود را اعلان نکرده همین است که اعتبارها زیاد شده امروز کشورهایی که از افغانستان اطلاعاتی کامل خود را گرفتن روز به روز نمایندگان ما را میپذیرند اونا خودشان سفیرایشان به افغانستان روان میکنن همین است که روابط سیاسی و دیپلماسی ما روز به روز گسترش پیدا میکنه این یک نوع اعتبار به دست آوردن این حکومت داری از خود میخواه امروز ما کدام اعتباری که بین کشورهای منطقوی داریم این امو سیاست افغانستان را نشان میده پالیسی افغانستان را نشان میده که چگونه اینا در این سال که بیشتر از بیست, بیست چند کشور اعتبارش را به دست بیارن این نیسته یک کسی که تا دیروز را از حکومتداری هیچ خبری نداشتیم ولی امروز ما توانستیم که به بهترین شکلش تا سه سال را ما 20 تا کشور را اعتبار این خیلی یک فعالیت خوبی را از طرف دولت نشون میده قسم که حمیدزوی سه هم اشاره نمود خوب غیر مستقیم کشورا کې سره یې دا درک کړل چې وخت هم اله وخت زی فرا رسیدا تا با به جای تقابل از تعامل کار گرفته شو و اړیت باید با افغانستان دیم تنگ او تنگ شوه نزدیک تر شوه خب غیر مستقیم امارات اسلامي ر به رسمیت شناخته آیا شما هم هم نظر حمید زوی صاحب سین کی یو ترسې کې وجود داره که یا آشکار یا واضح ګفته نمي تونه که ما امارت اسلامی را به رسمیت شناختیم ترس از کشورهای که ابرقدرت قدرت هستند از او است خب در اینجا با وجود گپ آقای حمید زوی دو موضوع رو من میخوایم اشاره بکنم بله. روابط بین کشورها به اساس لا ضرر ولا زرار. قایده هسته. بله. و لا زیراره. قاعده فقهی است که نه ضرر میرسونی و نه ضرر برن برسون این قاعده فقهی به اساس همین قاعده استوار هست تمام کشورها میخواد که با کشورها باید اینا روابط داشته تا خاطرشان جمع باشه که نشه روزی کشور برای من ضرر میرسونه و همچنان او کشور هم اعتماد پیدا بکنه که من هیچ وقت برای ازو ضرر نمیرسونم بنا این قاعده ای که امروز در روابط بین بین کشورها وجود داره به اساس فعالیت خود را انجام میدن یک و دوم مثلا اینجا در بین کشورها رقابت اقتصادی تنگاتنگ تنگ وجود داره امروز جنگ جنگی تصلیحاتي او قدر نيست امروز جنگ جنگی سر اقتصاد هسته کیچگونه بهتون یک کشور اقتصاد خود را بلند ببره هر چی که اقتصادش بلند رفتم قوت نظامیش بلند میره و همقدر از خود دفاع کرده میتونه و همقدر ده ده بین کشورها یک کشور مطرح صورت میگیره بنان امروز رقابت اقتصادی که بین کشورهای منطقه ای وجود داره هر کشور میخواهد که با افغانستان یک رابطه داشته باشه چرا افغانستان چهار چهار راهی از آسیا گفته میشه وقتی که امروز با افغانستان مثلا ازبکستان که روابط با افغانستان داشته باشه از نهاز اقتصادی مفیدتر از پاکستان برش است مفیدتر از ایران برش است مفیدتر از تاجیکستان و ترکمنستان که در پهلویش است از این که مفیدتر برش واقع میشه چرا افغانستان امروز در چهار راه قرار, داره و میتونه که اینا را به تمام کشورهای آسیای میانه ارتباطشانه مستقیم بسازد بنان امی است که امروز کدام روابط رقابت های اقتصادی که در سطح منطقه وجود داره این باعث از این میشه که یکی از دلایلی است که تاثیر گذار بر شناخت و پذیرفتن نمایندگان افغانستان هست خب امی دو دلیلی که امروز میخواین که هم خاطر جمع باشن و هم اقتصادشان رشد بکنه این دو دلیلی است که امروز کشورها میخواین که با افغانستان تعاملشان را داشته باشن ولی آنچه که آقای حمیدزوی گفتن یک گپ گفت واضح هست گفتیم در جهان یک یک جان جانبه روان هستن او فالیت یک جانبه تمامی ای است که تمام کشورها کلم قراردادی که با کشورهای غربی یا با قدرت های امروزی جهان دارن اینا به این هستن که باید تمام کشورها هر آن فالیتی که میکنه خصوصا در سطح یک منطقه اگر باشه باید از اونها اجازه داشته باشه چون بله. امروز غلامی را اونها پذیرفتن و به خاطر چی پذیرفتن که اگر گویا یک کشوری یک گروه میخزن علیه اینا به جنگ میخزن بتونه که تمام کشورها از او دفاع بکنه مثلا امروز مثلا اوکراین و روسیه را ما شما اگر مثال بزنیم یک چیزی واقعی هست وقتی که اوکراین در جنگ شده تمام کشورها در عقب اوکراین استاد شده که مخالف روسیه هستن پس بناهن این شکل امروز اگر قرار باشن که جهان برسمیت بشناسه، باید اینها به با یک توافقی برسن ای کشورها نمیتونه که مستقیما یک کشور به رسمیت بشناسه بدون مشوره کردن با بازارشان چرا غلامی را گفتیم اونا قبول کرده ولی بهترین کشور و بهترین دولت دولتی هست که غلامی را قبول نمیکنه و آنچه که با فایده هستوره میپذیره و آنچه که به ضررش هستوره نمیپذیره وقتی که امروز روابط دارن حتما اینا درک کردن که بودن چنین حکومت در افغانستان باعث ضرر به با همسایگان و کشورهای خارجی نمیباشه ا مي احساس کوم چې نو نمایندګان ما را پذیرفتل او په اړیکو ټولنیز شان په اړیکو سیاسي شان په اقتصاد شان روز بروز ګسترش پیدا میکنه ډیره تشکر بر میګردم سمیم سپتا سر اعظم کچيري دغه هوادونه کغه د سیمه هوادونه نه کغه وندي هوادونه نه یا هم اسلامي نه دی دا ک لا اسلامي امر د سر خپل ډیپلوماټي کې د بیګ ترغوي نږدې کیږي د خپل پرختیا هم نړیوال تعامل ته نړیوال مشروعیت ته څومره را لا راه ورولې شي ساحل صاحب د اسلامي وادو مکلفیت د امارت اسلامي په وړاندې باندې هغه لنوري نړی ځانته بل ولې لا ګسر دي اسلام په نامه باندې مشترکات سره لرو نو له دغه واجی هغه د رسمیت په مبارکه ذات مکلفیت لري ا ولدی سره سره هغه سره د افغانستان کم تقابلم نستا یا لا هغه سره په مخالفت کې هم نه دی واقعي سوي نو لده غوجه د حکومت لپاره نږدې د سده روابط سم کوي عدالت په عموم کې والوي مسله هغه داسې په نړیوال نظم سپکو کومو نظامو باندې جوړسوي ده هغه د لوی قدرتوده بله مثلا په نړیوال نظم کې تقریبا دوا یا درې نظامو وجود لري اغه یو دیموکراسي نظام د سي پاغه باندې غړپله ویډیو عمل کوي او دا رنګه د چین یا د روسي دغه نظام نه دی په نړیوال نظم کې سکم نظامونه اغه په رسميت پیژندل شوی دی یا د نظم ور باندې جوړ کړئ دا هغه د دوا او درې نظام دی ارلو اسلامي نظام هغه په نړیوال نظم کې د زینې دور کړی الته تروسه پری او لدهغه نظام دغه لوی قدرتونه د خطر ویني سکل د نظام را مابین ستسي نو دی له د خطر ویني ال د سره د دینی مخالفت لري له همدې وجهی کته سګوري فکر ورته وکي کله سي امارت اسلامي د حجاب مسله مطرح کې نو لادر در ستدي په مخالفت کې ول ویږي چې دا د حقوقي بشر نقض ده کله سیدلت په افغانستان کې حدود یا تازيرات ناپېسکيږي قصاص ناپېسکيږي په دې باندې د ستدي ردو کې چې دغه د حقوقي بشر نقض ده درحاله کې سیدا شمز مقدسات زموج مؤمن بيه دي او زموج دنيو مذهبي امور دي نو که چیرې واقع ان هم په دنیا کې دیموکراتي سي <تصفح> نو په دیموکراتي کې لکه کو پرمو قداساتوت سي د څونه خلاصته کولای سي درنګ باید د مسلمانان هم هغه خلاص وي خو چون کې دغه مسائل سي د پهغه نظامو کې سي نظم ور باندې جوړ کړی د دنیا په کې دغه نظام نسته ل دغه وجه تاسو په فکر ورته کړی وی کله کله د امارت په لفظ باندې هم د مخالفت وشي <applause> سید امارت لپس بعد نسی استعمال یا دی امیرالمؤمنین لپس بعد نسی استعمال دا ټول هغه سیدی سیدی په واکیان کې واړی سي اسلامي نظام هغه پونړیوال نظم کې نه منی وخت کې سي د حقوق بشر مسله مطرح کیږي پاغ کې سي څونی کاپیران د خپل ديني امور آزادیدلو تخلاص دي او دا یو حق سي دی وکي <متحدث> دارنګه 25 اسلامي ملکونه په دنیا کې وجود لري د مسلمانان هم باید اخلاص سره خپل مقدسات خپل ديني امور وکړي لکه چې په دغه 25 اسلامي ملکونو کې یو اسلامي ملک هغه دلته په خپل یو مجرم باندې سي هغه شریعت سزا ورته تا ټاکلې ده هغه سزا ور باندې تطبیقوي په دې باندې په ملل متحد هم ور بل سي په غرب باندې هم ور بل سي او هغه سره بیا د حقوقي بشر د نقض مسله هم مطرح ده حقوقي بشر چې دوی یادی سميم سي پرختیا هم دوی ته هم دومره مهمه ده چې تل فشار په امدي ټکی کوي زو هم سي حقوقي بشر یادی بیان دي ازادي مسله سي د دا دوه هغه مقدس الفاظ دي سي تر دې روري غرب ل د مقدس او الفاظ د خپل پليتو ناروا مخو د رسېدو د پاره ل د یو ابزار په شکل باندې کار اخی تګوري او پینځوس اسلامي ملک هغه ته ل خپل دین او امور محرمه کړی دی هغه ته نه پرېږدي ته د انسان په شکل باندې جرم ته تا سزا ټاکي په دی امریکا کې څونه مرګونه کیږي په دی نور نړۍ کې څونه اعدامونه او قصاصونه کیږي کی هغه یو طرف ته دلته په د افغانستان کې د غرب د امریکا او ناتو څونی جرمونو کډسون جنایتونه او کډسون انسانانه قتل کلو د یو طرف ته یو شینه بل طرف ته سی په افغانستان کې یو ظالم ته د مظلوم حق زني اخستل کیږي په دا الطريقه باندې شرایط شوولې وي دا به دي حقوقي بشر نقصو نو زه وایم چې د حقوقي بشر نقص په اصل کې ناقیزن هغه غرب ده واصل کې ناق진 د حقوقي بشر سیده هغه د غربي هوادونو د صف افغانستان کې اشغال کړی وو ګوري په طول دي تاریخ کې یو داسې حقوقي بشر سیاغا دی نه نقص کړي دابل نقصوي نه دي د ګوانټانا مو زندان د چا دی پر جوړسويو د کم قانون پرونا کې جوړسويو بیا ګانټانامو زندان ته سکم بندیان ولسي او هغه دی په امریکا یا د نړیواله په کوم محکمې هغه ته د جرم تثبیت شوی و او سې دغه جرم په اساس باندې بيادي ته سزا ورکړسي په <تصفح> کلو کلو باندې حالت د حيوانانو په شکل باندې گزاره ورسر کیږي او لطول اسلامي او بشري حقوق او هغه محروم کړي حالت یې ساتي داسه په افغانستان باندې امریکا حمله کوي دلته په ملنوه شهيدان کوي زخمیان کوي یتیمان کوي ځماد کوری اختیار دی په لاس کې اخی دا په کم قانون کېستا نو زوایم سي په اصل کې د بشر د حقوقو مسله سي څونه په اسلام کې دغه تځور کلسوي دغه په نورو قوانینو کې نه د ورکلسوي له هغه غرب آغا وسغړی سیدهغه د رسميت مسله سې څونی شاتکیږي په اصل کې مسله دا د سیسموش کم نظام سې اسلامي نظام دا او زموش یو مشروع حق د مسلمانانو سې په خپل خاوره کې باید موږ دا نظام بولرو لکه دغه نظام تم ته د آزاد نه پریږدي ازګوري په نړیواله سطح هسي د رسميت لپاره کم موارد دي سې هغه جغرافيہ به وی حاکمیت به وی حکومت به وی سرحدات په دې محفوظ کړي به دا هر څه تر اوسه پر یولس بل لري دا اماراتی اسلامي پرکړی دی لکهن دی د رسميته لپاره هغه شرطونه چې سیغه نور ملکونه تر نسته نور یوادو تر نسته بهانه دی وح حقیقت نه حقیقت بالکل نه لري دا مساله څه د د شزو د حقوقو مساله کوي یا د بشر د حقوقو مساله کوي دا بالکل د مطرح نه دی ولی هغه بدرنګ سیریس سي مش په افغانستان کې د ولیدل سدید د بشر د حقوقو تڅونی درناوي لري دلته به یو انسان یو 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 بشر هغه په پپسپی باندې داړل کېدی دی بو ورته قتل داسپی به پریشي او باندې خړای به د دې بشر حقوقي دلته به په یو واده باندې په داسې به رحمانه شکل باندې بمبار کېدی چې هغه هغه ناوی و زمو هغه قربان و, و د واده د خوشحالي شرکا په ټول په یو ځای باندې شهیدان کېدی نو زه هم سیده بشره حقوق کا اصل کې دیت مطرح نه دی اصل کې د بشر د حقوق ناقضین سیده هغه په خپل غرب د امریکا د سیسونی دی په افغانستان کې حقوقي بشر نقض کړي دي له هغه ځده د رسمیت مسله سیاغات تر تر, تر, تر افغانستان پر تعلق نشي زمو په فکر باندې هغه مواد ټول پروسی وی دي او پته سوسه دا سي نه پيزندل کېږي دا تر دې پرې تا نه همې ځو 17 ورځې موږ اړین نه د پرختیا هم چې د سیمي او گاونډي هوادونو سره حمداګه لکه څنګه چې اسلامي مراد دغه متوازن سیاست پر مخ خوري هم د سیاست ته دوام ورکړي ترڅو بل اخره وکول شي چې دغه تعامل تر نور هیوادونو تر زبردزوک هیوادونو پورې برسېږي او دغه مشکل حل شي صالح صاحب یعنی کڅه هم زموږ سیاست رښتیا هم به طرف متوازن او بل اقتصاد محور سیاست هم د هر چا سره د دکاندار په کلي کې یو د کان دغه تاسو سره مشکلات جوړ کی ما سره جوړ کی مولوی صاحب سمیم سره جوړ کی خپل سودا په چا سره چې تاسو به ور کړو را کړو کی کنه نو دغه اقتصادي محور داسې د سیاستینه د پالیسي د ته وایي چې ته هر چا سره تعامل پر خپل ځای دوستي او دوښمني بیل باستا خو تعامل در چا سره ز ساتم ز چین سره هم ساتم روس سره هم امریکا سره هم غرب سره هم کله چې هم یعنی داسې اغه هم شتا تر سترګو کې گی داسې خوشبينه تر سترګو کې چې غربوم کې د شي د خپل کوم فشار چي دا ډیر دوامدار و نه ستل شي بلخره مجبور شي چې تعامل تر ودانګ او تا مل خو اړین ده کډ همسایگانو سره ده کډ نور هیودونو سره ده هغه اړین ده او اسلامي مرشد مجبوریت دلیل چې کیدل شي هم इंटरेस्ट نو مجبوری خلک نه لري محکم هغه ما... وکړه چې کچيري وسته من نن ځن بيخي ډي ري خو کې مخاړوي اړوي نس مجبور يم چې <تصفح> مولاي صاحب سره چې ورشاو درس شروع کوم نو مولاي صاحب سره په مخي ته زمو پلان سره په مخي ته زمو داسې نه ده دا یعنی دوستي او دښمني د بیلړخه ده خoze majburi ma chiroos sara ba tijaratam shuru kawam siyasat baam shuru kawam chin sara baam shuru kawam uzbekistan o pakistan de toos sara ba shuru kawam da hagh tsadi che da ma makh kiya dawri ukra che mushtarakat yaw num zaruriyat da o zaruriyat ba khpala yani adkawi fikr adkawi o da nafs adkawi da policy o strategy adkawi da che da ba taamul tarawdan ge o taamul o da zaruriyat ch talri azm o istiqamat talri متاسفانه ګورئ باز د حقوقي بشر پنوم چې د دو دوی کوم حقوقي بشر د تر ارو پات لای ما افریقا کې خپل افریكايي پاسپورت لرمه والته می ژوند کړې دا ډیر هي ودونو کې ګرځم را ګرځم قسم پر رب یعنی د زې د امارات لپاره نه وایم چې زدل تناسیم ملي تلویزیون د دو دو دوی توصیف باید وکم یا د دو دوی توصیف کوم خدا واقعیت وایم یعنی هلته ولا کا زدي وي دا کوم څه چې ته دلته ګوري د چومره ازاده ته څه دا الهه ازادي دا ازادي الهه نشته الهه د امر قائد ژوند د دومره قواعد او شرایطو باندې تړلې ژوند ده چې بي خید هیڅ ته چی شي ازادي سره کوم ازادي زه دته نو پیغم چې د ازادي دوی وی وی تا تا والی... دو دا. چه... وای ازادي وای همدا څه بوله یو خداسه دا چې د وختونو خبره ده یو دا چې یو مو گوایو چې دا وختونو ولې نویني ولې نه دوی ولې نغواړي چې دغه واقعیتونه وینو کده سی وای چې نې وینو ونی هرڅه خپخ خراب نې وینو څه د پر دغه واقعیتونو د دوی ته د منلو نه دی او نغواړي چې وې وینی ګوره دلته د غرب کومي نظامیه حربوي دغه چارچ په مخې رواني زاد ملت په مالیاتو باندې مخې ترون شوې دلته شل کاله چې دوی جنگی دلی شل کاله د افغانان وجليدي دا د ملت په مالياتو باندې کړيدي اوس د څنګه ځنته په جوړ کړی شي څنګه وکړل شي چې وایي چې ولا امده دا دا اوس ته ډایریکر ودانګي وایي چې بس شلکل چرچ شی وو هغه ته په اشتباكي حسابوي ک جرم کی نه <م foram vowels> خو اشتبا نه جرمونه جرم ده بل خپل ځان باندې داوا کوي نو دوی مجبور دي چې د وخت سره مطابقه زمينه سازي او د غشيان ترڅو هغه خپل جرم وغي سرم پټ کې د اشتباحات او وغي سر مر پټ کې ځان ته یو د خړو پوزه جوړه کې ترڅو وکول شي هغه تعامل میدان کې ولوبېږي دا یو منله وخت امریکا کې حاصل کېس امریکا وو سپیشل کاندو چورته وې چوسړې د شهید اوسما بن لادن خو په پاکستان کې بالکل پاکستان کې وسته کما نه غښتنه داسې کوي چې اوس فرض کما ته وایي چې دغه سړی ستا په یو عادي کور مثال یو څوک د ځدرتو يم چې رووی بس چې ځین سر بوزم دا د دې سره کار نه رم ته کوم وجدان په کوم فطرت غه ماته کوي چې دې ته درته آیارم ته خپل وایي چې وروره کدا کې سره څه مشکل لري چې سالري دې ته به د مسلمان دا یو مثلثه محکمتی جوړوسي عملته معلوم وشي نه روخزه تورن مجنون مجرم د به معلوم شي ت هغه مننه بیا هم مینه فینومن مطرح کوي چې نه هغه راکه ما تراکه کړم او بیا غیر د دینه د خپله یعنی یو ډیسپټیزم د دینه په وجود بیا هم ته چ راضي وایي چې صلیبي جنگ درحاله کې چې د غرب د غیتم د معلومو شو چې مسلمان هیڅ کله مون په چا د تاروز یا په دلته مون داسې فټشر پلانینګ نه دا کوي چې مون ورزو په امریکا باندې بریټ کوو زکه چې کافر, چه چه کافر ده او هغه باندې کوو چې زکه چې کافر ده په دې تاریخ نه تاسو ګورئ د مسلمانانو تاریخ تاسو ولولې هیڅ کله ینی اولنی جګړه شروع هیڅ کله مسلمان کړه نه دا صلح امن تبې چې درته وینځي به په صلح کې ژوند کوي دغه شایدا سره مخې ته وړي مېربني ز جګ نه وړه وی افغانستان ته د پر راغلی او ایا دوی د دغه دغه بوختنې جواب لري ا سایل سيب دغه صلیبي جنگ یادوري مې چوکړه بل په افغانستان کې مکمل تر دننه پورې د 1300 چې جنگول نه دي د ټول د باورونو جنگ ده هم هم د ارزشتونو جنگ ده د افغانستان سره یعنی تاسو تاریخ ولولای کله چې انګریز د دې ځای نه غمات ځی کله د تاریخ مخکې د امپراتوري تاریخ ته چې مونږ ور شو اغه ځای ته ور شو دوه ټو یعنی پالیسی داسې جوړه دا ده چې کچیر ته افغانستان یو محکم مقتدر اسلامي نظام دایر ومنست کړو نسبته د ځند لپاره خطر بولي ودامودام د باورونو جنگول نه دغه د دل پر رغلي او ما سره د یو غشته او سترتلم هغه کې ملدو یو کس یو لکی وی د دې زنټلو یان دل ت ماش الله خخ کوله بصیرت او خه خسته وسکټ او کالی مليو دغه شینسته او واستله د امریکا کې د ګیر دغه سې جوړه کړي د دلته امغه چولې دی بنگړیا چولې دی د غوکه مې شیا چولې هه دوی د دل پر راځي چ یو جنرال امریکای جنرال نه پښتنه کړیو ورټویلو چګه دا, دا, دا تاسو د ډومره ډیر مسریفاتم کوي نه دا چش لپاره دا څومره بهکل خلک کی تاسو ډومره ډیر مسریفت دلته دی چی نه هغه ورټویل چې د پته پته 50 کل بهات لګی کی چې چش لپاره راغلم اما غچاره غخته الحمدلله ورونه رسید ډیر زاته مننه او د صلاح الدین ایوبی وخت کې يهوديان ویلو ورټویلو چې کوشش وکي د مسلمانانو خزې دا ازادۍ او د نور روشنو د دې په نوم دا, دا, نو دا, دا سوروزه چې بیا بل صلاح الدين ايوبي و نږدې غوي د دې لپاره راځي د دې لپاره اسلامي مملکو کې دا غربيان ګرځي ډیر زياته ملانه زمردین صاحب برنامه را جو اساسه جګبندی میکونیم خب م بر میګردم می امارت اسلامي مګا ک ما تمامي شرایط قسمه کې صميم صاحب مې ووت تمامي شرایط یزي کې به رسمیت شناخته شویم تعین ودیم عملی کردیم خب سوال اینجاست که تا به کی امارت اسلامی به کشورهای ابر قدرت به شمول امریکایی را ثابت خواهد کرد یعنی که ما تمامی شرایط را که باید بر رسمیت شناخته شویم تعیین نمودیم یا عملی کردیم خب در رابطه با موضوع قسمی که آقای سمیون صاحب گفتن ما او شرایط نه بیشتر از او شرایط را ما امروز پرا کردیم فراتر از او شرایط ما پا گذاشتیم امروز امنیت ما امنیت امریکا نیست بیشتر از امنیت امریکا است کدام امنیتی که امروز در اروپا حاکم است امنیتی ما بیشتر از او امنیت است کدام مسئولیتی که در اعضای تجارا، تجاران جهانی است او مسئولیتی که در افغانستان در در دیگر کشورها نیست این شکل کدام مسئولیتی که در دیپلمات های کشورهای خارجی در افغانستان است او, او مسئولیت در هیچ کشوری وجود ندارد بنان ما پا را فراتر از آنچه که خواسته های جهان از لحاظ اجتماعی بودک ما از نهاظ دولتداری بد ما اورا انجام دادیم ول ای ک مارا قبول نمیکنه ای یک مسئله هسته ک ب یک چیز اا ب نا مز نه گمان م ای سته ک امروز نمیخو چرا ار قرار باش ک امروز افغانستانرا به رسمیت بشناسن پس تمام جرم امریکا و متحدانی از اون انجام دادن بر میشه اونها ملامت دنیا میشن پس چی هست که ب... ب... میخوان زیر سوال قرار نگیرن این شناخت رو به تاخیر میندازن یک مسئله دوم امروز آقای سمیم دیش خوب اشاره کردن در جهان این نورمی که امروز روانه هستن نمیخواد چهارمش باشه میخوای که تحت حاکمیت یکی از این نرم های سیاسی که امروز در جهان حاکم است افغانستان هم امید یک چیز باشه تا به یکی از هم قوانین باشه یا سیکولار باشه و یا دموکرات باشه و یا اینکه نظام های کمونیستی باشه بنابراین اینا یک ترسی از از نظام های اسلامی دارن چرا تاریخی رو برشان ثابت میکنه اول اصل اخوت و برادری در اسلام است یک نه. مسلمان اگر در هر شینگ جهان در هر کنجی از جهان عذاب میشه ما هستیم از دفاع بکنیم پس این برای اونها یک زنگ خطر هست اگر اونا بالای یک کشور اسلامی حمله میکنن که امروز بالای فلسطین حمله میکنن من به عنوان مسلمان از او دفاع نکنم اخرن به زبان خود نبیارم بله. بنان همین است که اینا از این میترسن دومین است که اصل از دفاع, دفاع از مقدسات و نوامیس ملی هستم هیچ مسلمانی قائل به این نیست که نوامیس ملیش زیر پا شوه و ایشونش بخنده خیلی ممنون حبیب صف تشکر اصلا صفت ډیلاند غوښتل چې هم واورم کډ تاسو پوښتکې سره پرختیا هم له هیوادونو سره د اسلامي اماراته ډیپلوماټیکي سیاسي اقتصادي اړیکې نږدې کېږي چینګي پرختیا هم حالت ب کوم لور ته لاړ شي ساحل صاحب د دې ملک تر مابین زو روابط سده هغه ټول مدنځر خپلې ګټې وي نو رواابط شکیږي یا خرابيږي هغه د غټو په باركي ويسي د ملکونو غټ سره لري د رواابط سر شکوې هميشه په یو حال باندې نیولاړي عدالتل کسونې سي اماراته اسلامي هغه لنړي سره د تعامل په سلسله کې د افغانستان غټ وينې او غټستا درنګ نړي یا د سمي هوادونو هغه هم افغانستان سره مشترک غټ لري هغه نس کولې سي افغانستان په وتقابل کې پريښ دی واځي پريښ دی نو د لازمي د سیم افغانستان سره به یو لار وړي خداوس د زورورو د کمزوري مسله دا به ځنټوي او هغه شرایط سترو صف پرپراسيوي او د مننه یا تعامل ته نه راوړاندې کیږي نو دا یو بل مسله د سیغا په د دې تری وخت پرې سپه افغانستان کې کمماتې خورلې ده هغه بد دې تیو یو حالاتو رپیات کې ژرې وخت پریکې دی چې دا به بی بیا ورسته يرسي او تعامل ته برامخته سي راځو دلته سي نړي کلم سره تعامل کوي کې نه کوي په کوم شرایطو کوي هغه د دې کار د مختلفه کار دسی مشبې څوک ډېر مش <تصف> <تصف> تعامل ته ضرورت لرلو سي ننړي سره تعامل ولرو ش تعامل ولرو حسن روابط سره ولرو لیکن دغه تعامل مشتبات په قیامت نسې تمامسېز موږ ارزښتونه هغه تر قربانسي ته ګوري راځي د پانا نو تاریخ کمج مطالعه کو د درې امپراتوري څخه افغانستان کې متسوی دي دغه مقدس جهاد سیسوي د خلکو ته کوم روحي ورکل سويو خلکو ته داروہی ورکل دارو سويو چې دغه جهاد اورست سې د اشغال ختم سې د تلبه اسلامي نظام حکیم کیږي وخت کې چې دغه په دغه واده باندې وفا اوسې دلته په افغانستان په امن باندي وي لکه ک په دغه واده باندې وفا نه اوسه لکه لانګریزان او روس ته بیرته امنیت خراب سو ل روسانو او روس ته بیرته امنیت خراب سو قرباني هم وسې لکه دغه د په نزدې په دې جمهوریت کې زموږ دلته رسميت وو ټول نړی په رسميت باندې پیژندل وي مالکوم کو نه هم را سره کول په خپل ټنګونه هم را وستي ودلته وو لیکن افغانانو اتحاد نظام مقبول نو نو افغانانو سیده کوم ارزښت ته د پاره قرباني ورکړي دي سیاغا خپلواکی او ازادي د افغانستان کې او دلته یو مکمل اسلامي نظام حکیم عدالت د افغانستان کې دغه دواړو ارزښتونه دي نو کچیر داسي وی ستامل ته موږ رسېجو او ارزښتونه تر قربان کوو نو داغه رسميت مش په جمهوریت کې لرلې د تعامل ملرلې بیا څه ضرورت و آ, آ, دا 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 دی څه هغه په غیاثه تمه سم سم سب کور ودان همدا څه ډیر لړن نړیواله ټولونه پرته له تعامل نه کوم بل لاره لري زمو په ان خو دا څه چې نه وینم ا کبي د قدم دا اوسمه کوم څه چې دوی مخې تکړي دي خودي دم ستړکیږي کوم فشارونه کوم یو خپل پروپاګاندا او افتراوی دغه شانده متره کوي خودي نو مرستړکیږي اغرل تامنه بل د دو دوی سره هیڅ لار نه ستزه کچاب غندن دا ثبته کړي چې د فشار او زور او د جبر د دې ته نه تسلیميږي او بل خبردازه یو اغل قومه نزه د وخت نه ساحل شه به ورکه دغه او سنی مشرانو د چې د افغانستان حیثیت کم ځای ترون کړي او افغانستان یو ورستر بل د سیالان سره سیال کوي او افغانستان دغه کوم جيوپلیټیک کوم جيوپلیټیک کوم لحاظ د کوم امتیاز به د ورته ورکړل شي اږي ته ورسوي به ورو کړه بل چکوله شو یعنی به ورو کنن چې کومو برنامه ته که مو یې نه خپل منابت چې دا یو وخت کتاب ورته لاس نشور وړلای د جرأت د دین شو کوله رسمیت دی امر لرل ور شهید لرل خو بیا د دې جرأت نشوکوین نن الحمدلله خپل منابت ډیر په زغرد ډیر په شجاعت او ډیر په عزت سرورزي وغه تاسو ور وړي یقین مستفيد کیږي دا یې مستفيد کیږي او تاسو مستفيد کیږي وروره کوشش پیkanal جوړی کی چاته جوړی کی څومره وبدای څومره زمکه وبدای کیخت چیرته به وړي ها کله <سؤال> چې زه وته یو کده کوڼړ په سین باندې ډیم جوړیږي کده د هلمند او به ماهريږي کپه داخیل کې نورو کارونه کوي چې غزما استاد لپاره کوي یعنی همدا غزما استاد خپل منه به یو وخت مطلع ست نه شوره ولې اوس الحمدلله ز او تعالی <سؤال> سره ورایښ اوس دغه حساب نه ده چې یو کس یو کټه تاریخ د خریژ ناراضي دلته په داخل کې او <سؤال> بیا د دیزاینا یعنی د افغان افغانانو سره د افغانانو فکر سره د افغانانو ارزښتونو سره اغي سره یعنی بیا هم تقبل خی ولت غلط رپورٹ رويم د او ز او ته دغه صلاحیت لرو دغه تصمیم لرو چې ورته چې بلورز د دې طرف ته ونه ګرمم د خوید صد پ ډیر نه څه کومه تنا شو کوله الحمدلله اوس افغانان یعنی به ورکوږي یا یو وخت چې دغه سو یعنی تر ډیره بریده دغه تور افریقایانم په دې باندې پویږي چې افغانانه هیڅکله غلام نه دي چې هغه ګور دی هیڅکله غلام نشي کېږي هیڅکله غلام حتی خپل <سؤال> مشران یعنی یو سویان د خپل مشران په خدای څخه کانځي هغه هم په دې پویږي ورته چې د اسرایل او متحده یاده فرانسې د یاده امریکای د افغانستان وچا غرش ته او ازادي رښتونی ازادي افغانانو دینه تعریفوم لري هم د غازه دي کور ودان د عزتمنانو د чыطرهونی تراغلي د وروڼو کتون کول تاسو هم مننه تربیه ښه وخت